دا ډېر ګران مېلمانه راغلي دا مېلمانه به څه ووایي خو ژوند وایي ګل کاکا به راپاڅي نو ته مونږ به هم درته څه ووایو چې دا ټول ښکلي زما وې او زه د دوی مشر راجا وې پیسې ورکولې مور پلار ما ته هسې په خندا خدای خبر څه مې خوري جانان دغسې داسې مضبوط داسې دا ډډ کړلو د سواد چکر له پیسې ما قرض کړې تالاب کې بل چا سره ډډه کړلو په انتظار یو د حالات هم ښه شي یا که څه نوره بهانه جوړه کړي بیا به یو بل ته ورته غاړه وځو زما او ستا به یارانه جوړه کړي زکات د اوسن وباسئ ښکلو خامخا تقسیم یې کړئ نږدې په خپلو خامخا د چا چې کومه برخه وي په هغې یې سلا وي خو وخت به وي زما د ښکلولو خامخا زلفې خورې که ماله خوب راځي تورې تیارې که ماله خوب راځي پیرې دې وباسه ګجرې ماتې که دا ډیوې مړې که ماله خوب راځي د رقیب ذکر باندې مسې زما ژبه دې پرې که ماله خوب راځي چې مې ګیره د شونډو پاتې نه شي دا خو اوږدې که ماله خوب راځي دا سپینه سپوږمۍ ورته په رنګ باندې داغداره شي نو ټال د بوډۍ اوښلېږي چې مینه راګوزاره شي نو دغه انجام یې چې د مینې دغه مینچوب چې یو بل هم پې بیا بد لګي نو دا انجام د مینې دی بس دلته کې سرخط لګي د غم شپې ورځې تېرېږي قرار نشته ځکه جاړم چې په خوا کې مې یار نشته که تمام جهان زما د یار صفت کي یو ذره مې د وفا په اعتبار نشته داسې چې خوله په چپه خوله ورکوي بیا خو رقیب له به ډېر څه ورکوي آیا زما د برخې خوري له به ټول عادتونه پښتانه ورکوي که انګیر دې نه نور هم څه شي څه چا چې چاله یې نه ورکوي او اسی بھی خراب کے ثواب دے پہ انہیں گاٹھا چاہتے بھی مجھے بھی چرازہ روجہ پہ ماتا کا تمہیں تماشا چبیا بغیر تماش بین شما تعین شبیا بغیر تعین شما مینا پختانہ میں سادہ حسن غرور نہ مانی تزا معاشم لشت دبا خاص تازہ جبین شما مینا رانا زان غواری پختو رانا جانان غواری دو ورونو کې پاغې شم پښتون شم که مین شمه جوړ د بوډۍ ټال به شي د انور او د باران په مخ تره قاره سره شه بیا به زه په ژړا شین شمه او دواړه لارې دې غشنا ستا کلي ته تللي دي مړ زه په کشمیر کې هم ته غازي د فلسطین شمه او ځکه زه بدل شومه چې ستا سترګې بدلې شوې ته هغه دغه شه بیا به زه هغه زرین شمه چې مې په زړه کې محبت راوچت شي نو بدن مې ټول داسې اوچت شي په یاد کې ناڅاپي ملګرو د شپې څه ډېر په مصیبت راوچت شي چې په دې ښکلو پابندي عاید کړي داسې به څنګه یو حکومت راوچت شي د ښکلو کې اکثر نن سبا بعضې وخت یو علت راوچت شي ما سره غم چې د غریب د وینو چې په محفل کې سور شربت راوچت شي او چې د خوب له پاسه ومکله ورسره سم دا ټول مالت راوچت شي زه حقیقت پټوم غلا کوم زړه مې غمجن دی خو خندا کوم تا خو مې زړه په یو نظر کې یوړم ما خو هغې زه به سلا کوم د هغې زلفو کې مې شپه بهېږه د هغې زلفو کې مې شپه بهېږه نوره قصه به درته بیا کوم کاکا دا به عجیب کیسه دي جی یاره چې دا روز بیا ټول خلک وایي زاړه وایه خو چې غواړي نو مسؤل دی ستا په جیب کې څه دي جي دې ته مو کاته دي جي لس بچي مې سکول ته ځي 12 راواړي دي جي نور لکه نه خورم ستاسو چم کې خوري دي جي ستاسو په سیف پایو کې دوه سیرومبلي دي
ولاړم مور پلار دې کاڼي دي جي دلته کې روغ نشته دی ټول د موټوګلې دي جي خط ته ګوري منډه کړي دا مو پښتانه دي جي چا پکې ونه ګټل ټول په ایران مړه دي جي څنګه سره وتښتم ما سره واړه دي جي څومره بوډاګان چې دي ستا په اوس مړه دي جي ستا دې د غنمو زور مونږ سره اوبه دي جي څه مې ویلي مې شو دغه مې مازده دي جي د خپلو چم د یار مالت ته مې بلا زړه کېږي د شونډو جام د نظر سک ته مې بلا زړه کېږي د حالات رانه شرمه په مخ لاس راکاږي ځینې نو خدای کو محبت ته مې بلا زړه کېږي ابھی اللہ دے خیر کری نو وایا مرادا د جنت په لور روان ده بابا خواله چې مې ستا اواز تر غوږ شو نو راستون شوم چې د سود دودق په غاړه مې جانانه ستا نامدارې شونډې ښکل کړې نو پښتون شوم زړګي او خوارې خو څه ولیکم ما ته معلوم د افریقې قات دی هر څه بېسیار دی څه کمې نه وینم فقط د مینې د جذبې قات دی ځان له رغم سیوا کول دي خپله ځکه د نوم د توبې نه اخلم زه په حساب کتاب نیکي نه کوم ځکه په لاسو کې تسپې نه اخلم ای رقیبه یو میلمه پکې ځایږي د یار زړه خو حجره نه ده بیټک دی اوس د خلکو پېژندلو کې تېروځم دلته هر سړي وخلی تربوزک دی په شنو بریتو شرکري ښکلې زلمې دی د قلم په ځای یې لاسو کې ټوپک دی کوم تقدیر چې ته باچا کړې او کوم تقدیر چې زه ګدا کړم هغه ما نه مرول دی دا پتا چې مهربان دی د یاد خیال درځي پرېږده ته په تمه د بخار ستا په برخه خزان دی د دولت چې قوي قدر او د زړونو قدر نه کړي خدایه دغه ښکلې واخله چې پرې ښکلې راجه خان دی زه به اوس څنګه اوس بادرنګ ته کرېله وایم څوک بندې منو ګله ته به دله وایم چا چې کیسې وي نو هغه ته به خپل پیر وایم دا میمان دی چې خنزیر ته به خنزیر وایم راشه چې دا څو ډکي باڼه درته لږې کړم نو بیا راشه چې دا څو ډکي باڼه درته لږې کړم ما درته کتلي ستا نظر د ماتولو دی مات مې شو تندې په ټکولو ستا د در ګلې پوه شه چې اوس وار د دغې در د ماتولو دی زمونږ یو مشر میلمه